دا خو دی پېښور ولایت دومره ظلم وکړ اسلام آباد سره لکه وګیله چې په خوله کې نوڼۍ ورکړي او بیا دې په زوره باندې داسې راوباسي. السلام علیکم. نن د پېښور زلمي اسلام آباد یونایټډ ترمنځ میچ شروع کېدو والا دی. که کم ټیم دا میچ وبلو هغه به مکمل د پی ایس ایل نه بار کیږي، او کم ټیم چې میچ وګټي نو هغه به یو میچ د لاهور قلندر سره کوي. نو چې هغه چا وګټو هغه بیا ډایرکټ فائنل ته وځي. ډېر زیاته زبردست او کانډیدار مقابله ده، خبرې سره ډېر نه کوم. میچ په طرف باندې ورزو چې د میچ څه صورت حال دی، بیا وروسته راځو د میچ نه بعد خپلې خبرې کوو. ورزو ټی وی روم په طرف باندې چې څه صورت حال دی او میچ بالکل شروع دی. اسلام آباد یونایټډ ټارس ګټلې دی او بولینګ فیصله کړې دی. وخت کې پېښور بیٹنګ شروع دی، 92 رن دی، یو آؤٹ دی. ابر اعظم ولاړ دی په 21 بال باندې 45 رن کړی دی. سره ولاړ دی حسیب الله 7.4 اوور کې د پېښور دی، 92 رن دی، یو آؤٹ دی. ډېر تیز بیٹنګ روان دی، ګورو چې مخ کې سکی. ډېر پور پرفارمنس بای پېښور زلمی بیټس، 184 ټارګټ پېښور زلمی اسلام آباد تور. ولنی لس اور پوری دی پېښور 12 او 7 او چې کله بابر اعظم او حارس او دغه بیټسمنان آؤٹ شو، ټام کولر رالی، هغه انتهایی ډېر زیات میسنګ وکړو. دا غر میسنګ نه بعد د پېښور اوسط ډېر زیات راپرېوتو. پېچ دی د بیټنګ، په دې باندې بیټنګ ډېر زیات ښه کېږي. اوس ګورو چې اسلام آباد دا رن چیس کوي او کنه. د اسلام آباد 100 رن پوره شي او ویکټ پرېوتې په 11 اوور کې. بالکل میچ د اسلام آباد په حق کې. اولا اولا آؤٹ او چیا مردا سدیا. بالکل په میچ کې اوس لگ جان رالے، دو وکټ بیک ٹو بیک پېښور واغستلې. اسلام آباد 137 چار آؤٹ، من روم آؤٹ شو. ډېر ښه اوس د پېښور سایډ ته میچ رالے لگ ډېر گریٹ گریٹ. فاہیم اشرف از گون گون. رن پکار دی شاداب بلال لے جمال والے کا ایک بال گیر لس رن اسلام آباد په حق کې. او هغه پېښور ځان ته راواړه او د چا یقین هم نه راتو چې پېښور به دا میچ وګټي د پیلا اننګز نه بعد. دا یقین د چام نه راتو، خو هغه شانته کې وشو څنګه چې د پېښور صاحب په پیلا اننګز کې وشو. یو دا میچ ډېر زیات پیکه روانو، انتهایی ډول د سره مزه یې نه و، خو په اخره کې دومره انټرسټنګ شو میچ چې کله د پېښور سایډ ته میچ راواړې دا ټیم ډېر زیات مزه را پرېښه. وجه دا و چې یو سایډ میچ و، سبا پته دا لګېدله چې اسلام آباد دا میچ ګټي. اوس د پېښور سره چې په پیلا اننګز کې څنګه چل وشو، هغه شان چل د اسلام آباد سره هم په خپل اننګز کې وشو. پېښور سره په پیلا میچ کې په 10 اوور کې د پېښور بالکل ډېر زبردست سکور روانو، 12-7 سره. خو دغه نه بعد په 10 اوور کې د پېښور انتهایی غرن را پرېوتل او هغه اوسط ډېر زیات خراب شو. دا پته نه لګي پیچ روسته سخت شي که څه چل وشي، خو دغه شان چل د پېښور سره په پیلا اننګز وشو. بیا چې کله د اسلام آباد اننګز شروع شو نو د 10 اوور پورې دا خو کلیئر خبره وه چې اسلام آباد دا میچ ګټلی دی، بالکل دا کلیئر پته لګېدله. خو دغه نه بعد هغه شان چل د اسلام آباد سره وشو څنګه چې د پېښور سره شوی. اخیرنی 10 اوورونه انتهایی ډېر زیات سخت شو د اسلام آباد دپاره، او د هغه په وجه باندې اسلام آباد د هار شکار شو. د میچ په شروعات کې خبره دا وه چې اکثر کم ټیم ټاس وګټي نو هغه بل ته د بیټنګ ورکوي، ځکه چې وروسته واپس چیسنګ کیږي. تاسو په تیرو میچونو کې کتلي 263 پسې 253 شاته شوي دي. نو دې مطلب دا دی که دیو 220-240 هم وکړي نو مطلب چیسنګ په اسان د اسلام آباد په دغه وجه باندې دا فیصله د بالنګ وکړله. په پیلا ټایم کې شاور بیټنګ وکړو نو دغه نه بعد خو اندازې داسې وي چې یار مقابله به وشي. خو چې اسلام آباد کله په 10 اوور کې کم سکور وکړو
نو هغه بیا پتن لگے دا پدی کہ جمال ډیر زیات زبردست بالنگ کو خود پشاور سائیڈ نه چکم بالر گیم چینجر او هغه ارشد هغه ډیر زیات زبردست بالنگ کو زکه چا کم وکټ دی واغست هغه ډیر زیات ضروری وی دا پشاور زلمی د وینینګ د پاره پر رنز باندې میچ نه ګټل کېدو په وکټو باندې ګټل کېدو او پشاور هم دغه سی وکلا په وکټو باندې خپل ځان کنټرول کو او ګټلې میچ په خوله کې ورکلې شوې میچ اسلام آباد ته هغه واپس د هغې د خولې نه راواغستو او پشاور دغه میچ په خپل نوم باندې کو ډیر زیات زبردست او انټرسټنګ مقابله وشوه. میچ ورا ډیر زیات بورنګ وو خو په اخیره کې پشاور چې کم کمال پشاور بارانو کمال کم وکړو هغه ډیر زیات هغه خبره کوي شیخ وی ان یقیني بلو ان بلیویبلو ډیر زیات زبردست ډیر زیات ښکلی ایفرټ د پشاور زلمی د بالر د سایډ نه. پشاور زلمی به اوس میچ کوي د لاهور قلندر سره. اوس که په لاهور قلندر کې چا میچ وګټلو هغه بیا فائنل مقابله کوي د ملتان سلطان سره په فائنل کې. شارټ شانت کې ویډیو نن دپاره ان شاء الله ملاوی ویپن ویډیو کی طرح تمام امیا ترخشات را کی اجازت د الله پوان.